خاورې د سرو دا هر یو کانې مرجان دی او زچ په ماینیم دا زما پښتونستان دی. قدرمنو کتونکو دا د پښتونخوا چې کومه سیمه ده سوات کلام دغه دا انتهایی ښکلی او مزیدار او ډیر زبردست په ټوله دنیا کې کرونا وایرس چې کومه وبا راغلې ده نو ټوله نړۍ دا غښکار شوې ده او خلک یې ځپولي دي. خو که بل طرف ته وګورو نو دا خلک چې کومه دی د ډیپریشن ښکار شوي دي. ماهرین وایي که تاسو چېرته هم د ډیپریشن ښکار شي نو تاسو د هغو سیمو مخه وکړئ چېرته چې تاسو مخکې نه وي لیدلي. کلام سیمه ده او هر طرف ته بوټي خلاګانی اوبه او یخ سوري دي. کوتا سو ګورین نو ګل چاپیر سیالګری راغلی دي په ګنش ټول غي او ډانسونه کوي خوندوري لوبي وي د خپل ملګرو سره غلي د خپل ګاونډین سره غلي د خپل فیملی سره غلي دي. ګل چاپیر خوراکونه په خي او ډیر انجویمنت کوي ډیر خپل مزي ته اخلي. په دې لنډه شانتي ویډیو کې به تاسو باندې مونږ ګورو سوات او کلام مونږ سره اوسئ.